والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين سلمانان رونو ایمانیاتو کی من بنیادی خبر ذکر کولا دا اللہ توحید چی منگا ایمان مفصل او ایمان مجمل کی رنبنے ایمانیاتو کی ایمان باللہ دے داغ ایمان باللہ وضاحت منگا کو چی ایمان باللہ ستوئی ایمان باللہ نوم دا توحید دے بیاد توحید وضاحت منگا کو پاغیبان دی منگ لگیاو دا توحید تعریفونا منگا کڑیو دا شرک مختلف تعریفات منگا کڑیو دا دے دا پارا چھ شرک تاسو پی جنئی یو تعریف منگا کڑو ان یثبت لغیر اللہ تعالی صفت من الصفات المختصة بھی چہ دا غیر اللہ دا پارا داسی او صفت ثابتول چہ اغا دا اللہ دا صفات مختصة نوی یا بل تعریف منگا کڑو آمنگ دا سے کڑو هو تسویت المخلوق برب العالمین فی احد من الامور الخمسہ مخلوق دا رب العالمین سرا مساوی گرزول من کل الوجونا بلکہ دا امور خمسونا پیو صفت کے او پیو خبر کے یادا چی دا اللہ دا ذات سر مساویو گرزے یای دا اللہ پس صفاتو کی مساویو گرزے یای دا اللہ اسماؤ کی یای دا اللہ افعالو کی او یای دا اللہ احکامو کی مساویو گرزے دا دوت صفات دا دو تعریفات دیتا چمنگا کلو قتل نو دا رب کریم صفات دا اللہ صفات او دا اللہ نمونا دا غی مصداق بل چالا ورکول او بلسو کی مساوی گرزول دا شرک دے مثلا دا اللہ صفاتو کی دے سلام نو دا اللہ صفاتو کی سلام را غلے دے سلامتیا ورکولو والا دا اللہ صفت تے مخلوقم سلامتیا کل کل ورکی امن ورکی، لکه سلام دا اللہ صفت دے،
نو دارنگ مؤمن دا اللہ صفت تے امن ورکول والا، لیکن دا اللہ امن ورکول او دا مخلوق امن ورکول پدې کې دومره فرق دی لکه څومره فرق چې زمکا او آسمان کې دی، څومره فرق چې په تور او سپین کې دی، دومره فرق دی د الله رب العزت په صفت د سلام سلامتیا او امن ورکولو کې د مخلوق سره. ځکه د مخلوق امن ورکول، د مخلوق سلامتیا ورکول دا ما تحت الاسباب دی. ما سره کوټه ده، ما سره ځای دی، ما سره طاقت دی، نو دا هغه طاقت په بنا باندې ما تحت الاسباب به زه چاله امن ورکوم. الله په امن ورکولو کې سبب ته نه دی محتاج، اسباب ته نه دی محتاج. الله چې امن ورکوي نو هغه بیا د درندونه امن داسې ورکوي لکه صحابه کرامو د پاره درندې محافظ ګرځولي دي. زمری او لیوګان هغه ګرځولي دي داسې محافظ چې د انسان خیال او خاطر کې نه راتلل. اوس یو انسان راشي داغه د ذهن په دې خاشیه کې دا خبره راشي چې زما پیر مالا ناس په کراچۍ کې او دې ځای کې امن را کولی شي، یا زما پیر د دنیا نه تله بغیر د اسبابو چې اسباب ورسره نشته هغه ما نه دلته امن را کولی شي، سلامتیا را کولی شي. دای دا الله صفت مختصه ثابت کو غیر الله لا دا شرک ګرځي. یا مثلا دا الله صفت ته عزیز، دا اللہ صفت عزیز زورور. زمنگا استاسو معاشرہ کم زورور مخلوقات شتے، منگو یار پلانکے خان زورور دے، پلانکے ملک زورور دے، لیکن دا آغا زور دا خانی دا اسباب لاندے دے، د ملکی دا اسباب لاندې دی، د هغه د ملکی دا اسباب د لاندې د خانهی دا اسباب د لاندې چې کم راځي نو ورکولی شي. که دغه خانی او ملکی داغي هغه اسباب ختم شي، داغي هغه زور ختم شي، نو بیا هغه خان زورور نه دی، بیا هغه بادشاہ او ملک زورور نه دی. د دنیا زورور بادشاہان چې یو ورځ بادشاہي لیکن بل ورځ ګدایي، یو ورځ باشي نو خلک ورته ګډیږي، بل ورځ حکومت ختمي بیا یې پسخا اګو او ټماټر ولي. ځکه زور د هغه خو ما تحت الاسبابو پولیس او فوج دا غنا چار چاپیره تاویدو ګرځیدو، عہده ختم شوا، گاڑی تیرا ټول کی وته وای چې د کم کور راغله وی هغه کور ته ځه، هغه زور مات شو. والله هغه عزیز او زور ور دی چې د الله هغه زور، د الله هغه طاقت دا اسباب ته نه دی محتاج، دا یو زمانی یو حالت ته نه دی محتاج. هغه هر آن کې هر لمحه کې زورور دی
بلا اسباب کہ یو انسان را پاسی داغسان زورا ورتیا چپلان کے پیر دا سے زورا وردے چھ بلا اسباب اغا طاقت چلی نور نرا پریدی را خط ہوتا اوی پا کوٹا باندے او پا کلی باندے کچکول نسکور کا نشپر آلا دامد پیران ناوری دلی لکا نا پخوا بیدا دیر وی اس پا کیاو پیدا شوے دے اگر اختیاوی دا نور وی شرمولو خو آغا وی زکو بر اختیاوام زما دا باباو دا دادانا غا نظریوا نو آغا روزانا جمعہ کے سنا سس پاسول کئی او سنا سس ستری غرزئی نوی پاسول او نوی ستری دی وی زمنگا برک تاریخ دیو شرماو آغا وی زکو بے شرموم زمنگا وی عقیدہ داوا وی پلانکو عملہ کولا او پیر صاحب چکم ننو پا کلی باندے کچکول نسکور کا بیا انگریزانو تا تمام کلے نخکاری دا دا پا نوم دا کرامات باندے او کرامت بیا دا غی نظریه دادا چه کرامت دا ولی اختیار کے دے دا دویم دجل او دویم کبر بار کیف زورورتیا ثابت کی کچکول نسکور کی نوی بیا نور نراخیجی الان کے دنور راخیجولو دنور دا غرزولو دا اختیارات دا اللہ دی زورور کول للہ العزہ ولرسولہ وللمؤمنین عزت دا اللہ اختیار کی دے تو عز من تشا و تذل من تشا چالر عزت ورکول چالر ذلت ورکول چی ورکیے ولی رسولی پیغمبر لردے دا پیغمبر پا اتباع باندے دے ولی المؤمنین آغا مؤمنان لردے چی کم مؤمنانو دا ایمان پر انا کے دا پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتباع کڑیوا کہ یو انسان دا سے راضی او دا سے را پاسی چی دای سوچ شو چی بغیر دا اسبابو دا سے زور ور سوکشتا چی اگر دنیا کے طاقتون اڑی راڑی او اختیاراتی دی لکد پیر پرستو اعتقادی چی زما پیر چکم دنو ارس کئی او زما پیر اختیار مندے یا مڑے یا جو اندے نو دادا اللہ پس صفات مختص کی بل سوک برخیدار گرزول دی دا اغا شرک دے دا اغا شرک دے یا مثلا دا اللہ صفاتو کے خالق راغلے دے خالق خالقو کل شے خلق السماوات والارض بے شمار زائنوں کی صفت خلقت رب کریم ذکر کئی یو انسان دا سراغے چے اغدا وئی چے بلسوکم خالق شتا نور خالقینم شتا بلسوکم دا سشتا چے بلا اسباب اغب پیدا کول کئی بلسوک دا سشتا کاغا حضرت عیسیٰ علیہ السلام لکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا اللہ وَإِذْ تَخْلُقُ نسبت کردے لیکن التا دا خلق مانا جوڑول دی تصویر جوڑول دی دا اللہ صفت نہ دے لکہ پیغمبر پاک تا نسبت دا رحیم شوے دے لیکن رحیمیت دا اللہ اور رحیمیت دا رسول اللہ کے دا زمکے و دا اسمان پرک دے پیغمبر پاک تا نسبت شوے دے دا رعوفیت و دا رعوفیت دا اللہ اور رعوفیت دا محمد الرسول اللہ کے دا زمکے و دا اسمان پرک دے نو دارنگ نسبت شوے دے عیسیٰ علیہ السلام تا دا خلق شوے دے وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ لیکن اگا خلق فمانا دا جوڑاولو دے کہ یو انسان را پاسی دا حضرت عیسیٰ علیہ السلام خالقیت دا سی او خلق دا سی منی سنگ خلق چی دا اللہ دے او کم خالقیت چی دا اللہ دے آگا انسان بدا سی کافری لکا ابو جہل چی کافر ابو جال چی کافرو ولی رب کریم ویلی دی لیسا کمثلی شیئن
لیسا کمثلہ شیئن دا رب کریم پشانتے حصوں کی نشتا لم یکن لہو کفوا احد دا رب کریم مساوی ہم مثل ہم سر برابر یو تھن نشتا لم یکن لہو کفوا احد اس یو انسان را پاسے دا اغد اللہ غنتے پا یو صفت کے بل مخلوق گرزئی کہ آج صفت دا خالقیت تے نو آغا انسان با کافر گرزی آئے انسان با مسلمان نہیں خالق چلے در ذرہ ذرہ پیدا کون کے صرف او صرف یکیو اللہ دے بل پیدا کولو والا بل سوک نشتا یا مثلا دا اللہ صفاتو کے یو صفت رازی غفار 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 پا مانا دا بخلو معاف کولو غفار پا مانا دا اللہ پردے اچولو لکہ ستیر او ستار دا مانا رازی پردے اچول اس پردہ ماو تام اچو اچو کنا اچو ہائے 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 خو ماو تا پردالا چو چھ ماو تا تسوک بی پردیشی مثلا یو انسان نا زیبا حرکت کی دو زلالم تلاڑے اگا منگ اولی دو اگا نا یو خطائی کی دا پا آگا خطائی باندے ما او تا اگا اولی دو اب ما تا بی پردیشو لیکن ما دا نور مخلوق نا اگا پٹو ساتلا ما چاہتو نوی لیکن یاد ساتا اللہ ستار دے دا اللہ نا خسوک پٹ نشتا بصیر دے دا سے چرت زائی نشتا چپا غزائی کے دا نظر اللہ نا سوک غائب وی سوک مستوری سوک پٹی دا سے چرت زائی نشتا یو ذرہ دا اللہ نا پٹا ندا اللہ بصیر دے دا سی لیدن کے نئے چھ بغیر دسترگو دا اسبابنا رب کریم ذرہ ذرہ وینی دا رب کریم نا سپٹنی دی بیا چھ اغب پردہ چاہی دا اغب پردی صفت اچول اغب زما اوستانا غیر ذکر دی چه اغتا ده سر سپٹشتنا اغا پٹ کڑی دی ارسا مخلوق تے نخی دنیا تماما ده یو بلنا پٹ ساتلی دا او اغا مخلوق سکی لیکن اللہ پردہ چاہی او اغا پردہ چسکلیو انسان دیر بے حیاشی دیر بے عزتشی نو دنیا کی بے حجاب کی او پرزد قیامت بے حجاب کی لیکن کچھر اغا زان ساتو او بیات گناہ کی دا نو رب کریم مہربان دے پرست قیامت باندے رب کریم با حق پرست علماء راو غواڑی یو مثال وام یو جزیہ ذکر کوم رب کریم با حق پرست علماء راو غواڑی اللہ باورتوئی تاسو نا خطائی شوئے تاسو نا گناہون شوئے خما تاسو کی دا علم دیل نو اخودے چیز تاسو شرموم تاسو دا مخلوق مخ کے رسواکم زی مادا بند پردوا چولا او زی زما دلمن در رحمت دلان دے جنت تا داخل شئی التا بیم مستور ساتی او دنیا کے بیم پر دیا چولی زیب دا شانتے بار کے دا اللہ ستاریت دا اللہ غفاریت دا اللہ ستیریت دا جدا دے دا مخلوق جدا دے ما تحت الاسباب ما فوق الاسباب کہ یو انسان دا سرازی چاگوئی بلوم سوگ دا سشتا چاگتا ارسخکاری و بیا پر دیا چاہی بغیر دا اسباب و تار سخکاری بیا ماپ کول کئی او دا اللہ غنط ماپ کول کئی دا اللہ مجرم ماپ کئی او اللہ ورطا بیا سنشی ویلے لیکن ان سبا چھ خلق گناہونا کئی او پیر سر ایزان تڑ لے پیر سر ایزان تڑ لے دائی نظریہی چھ زار سکوم پیر با مخلاص کی لوی زوان با غیگا ڈکائی او پیو غیگا کی با منگا امراشو مطلب دا دے چھے اللہ سنگ غفور دے غفار دے دا اللہ پا احکاماتو کی بلسو کم ماپ کول کولشی بلسو کم ماپ کول کولشی او پزور باندے خلاصول کولشی نو دا انسان یو مخلوق راواغست دا اللہ سر برخیدار اگرزو دغی تشرک ہوئی دا یو سو امثلہ دا مستا سڑوان دے خودل صرف صفاتو کے صرف صفاتوں کے احکاماتوں کے افعالوں کے انشاءاللہ بیا بنور صفات وام چستا زین تدا مسئلہ در گزشی اقول قولی هذا استغفر اللہ علی ولکم ولسائر